نظم دی غرور او تکبر. دومره غرور مه کوه لږ دې دا نظر ښکته که چېرته لالیه په دې خپل ګریوان کې سر ښکته که. دا مو ایمان دی چې پناه به شي هر څه په دنیا، هر ژوندی سری به سکي د مرګ تارخه په دنیا. د خاورو جوړې دغه خاورو له بځې لالیه، خو یو ورځ به ناخبره چېرته مرې لالیه. د ژوند په ونه که د یو وارې خزان راشي، په دې بدن که د ورکوټې شان نقصان راشي. که یې بادشاه خو په کوڅو کې ملنګي به وکړي، هسې د څومره انسانانو محتاجي به وکړي. څومره رڼا وي خو پناه شي په تیاره لالیه، لکه په ورځ چې زوال راشي توره شپه لالیه. بس دې را وګرځه د خدای په در کې سر واچوه، ورشه د مصر د فرعون په لاش نظر واچوه. عبرت لالیه مقبره کې مړ انسان نه واخله، د ادم زویه لږ عبرت خو د شیطان نه واخله. د خپل سپېڅلي او ښایسته اسلام نه نه یې خبر، ولې لالیه د نمرود انجام نه نه یې خبر. په جهنم کې د ورونو نه نور ویریږه، د خدای د سختو عذابونو نه نور ویریږه. دا نن چې ستا په خیال خوري دي د دولت خبرې، قسم دی ټول عمر به نه وي د شهرت خبرې. بیا به دې نه وي دا ښایسته ښکلې ځواني لالیه، د رب خوښیږي په انسان کې عجزي لالیه. حیران یم څنګه به څوک وکړي تکبر دیانه، د دې نه پس به انسان څه وکړي غرور دیانه، د دې نه پس به انسان څه وکړي غرور دیانه.